خانقات دراتلو دا یو مقصد چې الله زما اخلاق رزیلا په اخلاق او حمید او بدل کی ستان ریا ختم شي اخلاص تا کې پیدا شي ته د خواهشات او غلامې چې ستا خواهشات کنټرول ترا شي تاکہ د فرعون عمر نشو تکبر پروت په مال او دولت یاد علم چستان دا تکبر و نشی ختم شی تاکہ توازو پیدا شی ستا زلو سینہ دا محبت دا دنیا نا ڈکتے مردار اپکے دا دنیا پرترا چی دا تی ختم شی محبت دا آخرت و تراشی ستا سینہ دا بوتانو نا ڈکرا چرتا دا موبائل محبت چرتا دا حلکو دا جینکو محبت چستا دا اجل دا معبودان و باطلون پاک شی او دیتا ذات الہی را شی لا الہ الا اللہ لا الہ سرا تخلیہ دا یول لوخ پاکی گی پس دا غینا اگے کے خلق پائے اوبا وغیرہ یو شے اچھیں ستا دا سینہ لو خیرے دیتا دا اللہ محبت دیتا دا اللہ تعالی تعلق او دا اللہ دا محبت او بو پھائیوت اچی گی چکل دے کی بوتان معبودان باطلہ پراتی رے دا دنیا محبت غرور نہیں پکے دا دنیا دا محبت غرور نہیں پکے جڑی کڑی دی چھ سو پکے آغا پراتی دیتا دا اللہ دا محبت دروازے بند دی